هلمند در 20 سال گذشته یکی از ناامن‌ترین ولایت‌های کشور به شمار می‌رفت. نیروهای خارجی در زمان مأموریتشان در افغانستان نیز در این ولایت حضور پررنگ داشتند و حملات زیادی را از طریق هوا و زمین بر ضد نیروهای امارت اسلامی در این ولایت راه اندازی کردند. اما بیشتر انتقادها بر این است که در حملات نیروهای خارجی به خصوص در حملات هوایی به افراد غیر نظامی آسیب رسیده و از آنها قربانی گرفته است. در مناطق جنگ زده هلمند هنوز آثار خانه‌های ویران شده که مورد بمباردمان نیروهای خارجی به ویژه نظامیان آمریکا و بریتانیا قرار گرفته باقی مانده است. عبدالظاهر از باشندگان ولسوالی نادعلی هلمند است که در نتیجه حملات هوایی نیروهای آمریکایی در سال 2012 میلادی خانه‌اش به ویرانه مبدل شده و 3 عضو فامیل خود را نیز از دست داده است. او میگوید در 20 سال گذشته مناطقشان خط نخست جنگ میان طرفهای درگیر بود و بر علاوه ویران شدن منازل مسکونی ده‌ها فرد ملکی در حملات نیروهای خارجی جانهایشان را از دست دادند. از اونجا کلان امریکا بود چی بود امر داد توپ می راسته که دوانه مرا بزنه آجی شادی نام داره می که گرد گفت نزن از این طرف امریکا آمد ما بودم به نام کوتا که همینجا فشسته بودیم ما رو زیر فشار بودن بعد از طرف دیگه بمبار می آمد می زدن تیرهای هلیکوپتر دو تا می آمدن اما یک درب کرد مرا می زد. خب به همین قیاس بسیار تکلیف‌های بلندی دیده. از همین چند خانه نزدیک ما 50 نفر به مدت دور سر شهید شدن. از همین خانه 50 نفر. همین نام تو نام هر یکی به یاد ما هست به شما میگم. ولسوالی های نادعلی، سنگین، مارجه، موساقله و گرمسیر از مناطقی هستند که در 20 سال گذشته نبردهای سخت را میان امارت اسلامی، نیروهای خارجی و نظامیان دولت پیشین تجربه کردند. قربانیان جنگ هلمند زنان و کودکان را نیز شامل می شود. مانند این کودک که آثار زخم‌ها در وجودش هنوز باقی مانده است. دا زما زوی شپږ پارچې خوړلې دي، 2 پارچې دلته په داناس کې دي، یوه په دغه سر کې ده. مقصد ټوله د ټکور ټکور بل هم دغسې دی، یو بل کوچنی دی هم اوس کور ته دی او په دغه غوږ کوڼ دی، شی نه اوري. الان موږ دلته خو په دغه منطقه کې چې وو موږ خو داسې غریبکاره خلک وو، معنا دلته بزګر به پراته وو، دلته خارجیان راله په دغه منطقه کې طالبانو به د یو ځای څه معنا یو ټاک پر وکړي، دوی به پر دغه منطقه باندې ډېر ظلمونه وکړله، غټ غټ بمان به یې راچوه کوله، په دغه منطقه کې ښځې و کوچنیان و ماشومان به یې په شهادت باندې رسوله. الان په دغو سرایو کې ته ګورې دا تاسې اوس وینئ نه، په دغو کې د خدای ترابه د زنانې و ماشومان دا کوچني کوچني ماشومان یې په شهادت ورسول. این بخشی از روستای خوشحال ولسوالی نادعلی است که در زمان جنگ ها به ویرانه مبدل شده و قسمی که باشنده های محل میگویند حدود 11 سال پیش در این محل از سوی نیروهای خارجی حملات هوایی صورت گرفته و این خانه ها را به ویرانه مبدل ساخته. همچنان در اون قسمت روستا خانه های زیاده که به ویرانه مبدل شده از زمان جنگ ها باقی مانده و در این قسمت همچنان یک مدرسه دینی بوده که تخریب شده و حال به جایش یک مسجد نو ساخته شده. به گفته باشنده‌های محل در حملاتی که بالای از این محل صورت گرفته شمار زیادی از افراد ملکی جانهایشان از دست دادند. برای مقامه باشه، برای عدالت باشه، برای شما میگم، برای مردم میگم، برای جانی میگم که ما هیچ جای سیسته هستم چی بخورم چی بمبار شده هیچ ندارم. با خدا قسم ما میگم ما الان تو خانه مردم همسایه هستم، خانه ما هیچ جای ویران هستند، شما میبینم نگاهش کن. ما دو خانه مردم همسایه هستم، اما انتظار میکنم. یه الان دیوانه هستم، مغزی هم کار نمیکنه، 2 تا زنم داره، بچه هم داره، این چی بخوره؟ زما وروڼه په وش په 3 دانې شهیدان کړي دي او امریکایان راغلي دي. دغه کلی دغه امریکایانو بمبار کړی دي، دا ټوله منطقې نړولي دي. زموږ کور ته یتیمان شته، زما اکا شهید کړی دی، زما وروڼه شهیدان کړي دي.
موږ بزګرو د بل بې ګناه و دغسې په یوه شپه شیطان کړي دي نه نظامي شی پیدا کړی دی نه زموږ سره نظامي شی و دغسې راغلي دغسې شیطان کړي دي نه بیا پوښتنه کړې نه شی کړی موږ کور ته یتیمان شته زما د اکا یتیمان پاتې زموږ د پاتې دي در ولسوالی سنگین با حمدالله همراه می شویم. او میگوید در سال 2013 خانهشان از سوی نیروهای بریتانیا هدف حمله هوایی قرار گرفت و در این حمله 5 تن از اعضای فامیلش را به شمول مادر و 2 خواهرش از دست داده است. ډېر غم و دونه غم و چې موږ هیڅ تصور نسو کولی په سبب سر د دغه چې زموږ کور و کوچني ماشومان مو 2 پاته سول داسې چې یو شیدې څښلې د شیدو ماشوم پاته سو په کور کې مو دغه پر موږ باندې ډېر زیات دردناک و دا وحشت ډېر دردمن یې کړلو موږ ډېر غمجن یې کړلو موږ ځکه مور مو ولاړه د پالنې څوک م نه درلودی زه م کشر وم کوچنی وم تقریبا د 10 یا د 11 کالو وم په هغه وخت کې د 11 کالو وم سنګین په ولسوالۍ کې په ټول ولسوالۍ کې داسې کور نشته چې هغه د امریکایانو د خوا څخه او د دوی د غلامانو د خوا څخه وحشت نه وي پکې سوی خامخا سوي دي په ټولو ځایو باندې این هدیره مربوط به قربانیانی است که در نتیجه حملات هوایی نیروهای خارجی در 20 سال گذشته در ولسوالی سنگین ولایت هلمند جانهایشان را از دست دادند. باشندگان محل میگویند که دهها زن کودک نیز شامل قربانیان بودند در این هدیره دفن خاک شدند. دغه هدیره یوازې دا هدیره نه نورې هم داسې ډېرې هدیرې په دې ولسوالۍ کې شته چې هغه د خارجیانو د خوا څخه بېګناه ولس په بمباریو کې شهیدان سوي دي یا بالاخره په چاپو کې شهیدان سوي دي نو داسې ډېرې هدیرې شته داسې یوه هدیره هم نه ده چې موږ وایو چې دغه یوه هدیره ده په تقریبا در سل ته به تعداد ورسېږي داسې هدیرې غټې و کوچنکې جوړې سوي نو دا خاص هغه بېګناه ولس چې هغه یا عاجزې دي یا سپین ږیري دي یا ماشومان دي دا د دې خلکو په وحشیانه بریدونو کې شهیدان سوي دي چې یا بمبار و یا به چاپه پر ووهله جنگ‌های طولانی در مناطق مختلف ولایت هلمند خاطرات تلخی را به خانواده‌های ساکن این ولایت به جا گذاشته است. در ولسوالی‌های ناامن هلمند خانواده‌های زیادی اند که همه دار و ندارشان را از دست دادند و تاکنون در عالم بی سرنوشتی به سر میبرند. خانواده‌هایی که در نتیجه جنگ‌ها و حملات نیروهای خارجی آسیب دیده و یا اعضای فامیلشان را از دست دادند میگویند که در این 20 سال هیچ کسی به مشکلاتشان توجه نکرده و کمکی برایشان صورت نگرفته است. شماری از خانواده‌ها در حالی که خواستار کمکند بر مجازات نیروهای خارجی که در کشتار افراد ملکی نقش داشتند نیز تاکید می‌کنند. دوه مې شهیدان سوله، دوه مې ټپیان سوله، یو مې دا زوی ټپي سو 15 کسه. ملک نه لرو، دا یو سرای لرو، ملک و جایداد نه لرو، دا یو سرای زما دی. والا داسې اقتصاد داسې کمزوری دی، شی نشته پر میدان. ولې دا د عام ولس سره تا ولې دا رقم وکړه نو ولې نه ورکوي سزا؟ نو دا خو عام ولس دی، دا خو داسې نه دی چې ستا سره دی جنګ دی. نو تا خو د عام ولس تر پښو لاندې کوي، چکلي دي کوي، ټوک ټوک دي کوي. دوه ټپیان دي، دوه شهیدان دي.
15 کاله کېږي چې دا غونډه موږ ته راپېښه سوې ده. خونې او شیان مو ټوله نړېدلي دي، بیا مو جوړې کړي دي. اوس یې داسې لیدلي چې د ماښام د نه لرو. چې زموږ سره کومک وشي، موږ دربدر یتیمان راپسې دي، سرې خولې یتیمان راپسې دغه یتیمان ګده راپسې دي. موږ د خوارۍ د څوک نه لرو، کار کسب نشته. یو مې پلار دی، دوه مې وروڼه دي، 2 ټپیان دي او 4 دانې حیوانان دي چې په دغه دغه کې دغه سوي دي، په دغه بمبار کې دغه سوي دي. داسې غرمه وه چې تیارې بم پرې وغورځاوه. موږ په داسې سرای کې محاصره پاتې وو، هلته پوسته وه، دلته نو پر لوړه قرارګاه وتای نه سو، نه دې خواته نه دې خواته تیاره راله. دغه ځای اوس ټکان هم پر کړي وو، موږ خبر نه وو، داسې کوچنیان وو لکه دغه. در زمان حضور نیروهای ناتو در افغانستان بیشتر نظامیان ویژه امریکا و بریتانیا در هلمند ماموریت نظامی اجرا کردند. شماری از استادان پوهنتون هلمند میگویند که نیروهای خارجی در زمان حضورشان در هلمند جنایات زیاد بشری را مرتکب شدند و در جنگ‌ها خلاف موازین حقوق بشری افراد ملکی را هدف قرار دادند. آنان اظهارات اخیر شاهزاده هری در بریتانیا را که گفته در زمان ماموریتش 25 شهروند افغانستان را از بین برده نمونه از اعتراف جنایات نیروهای خارجی در هلمند می‌دانند و تاکید دارند که باید سازمان‌های حقوق بشری و محاکم بین المللی عاملین کشتار افراد ملکی در افغانستان را مجازات نموده و نیز در قسمت پرداخت غرامت به خانواده‌های قربانیان اقدام نماید. د شاهزاده هیري چې کومې خبرې وکړلې دا که وګورو د هغه خلک چې ځانونه د بشري حقوقو مدافعین بولي، هغه خلک چې په نړیواله کچه ځانونه د بشري حقوقو علمبرداران بولي، دا د هغوی په تندي باندې تور داغ بلل کېدلی سي. دغسې خلک چې د انسانانو وژلو باندې افتخار کوي، د انسانانو په وژلو باندې یو قسم دې ته افتخار او میړانه وایي. دغه کومه جګړه چې په تېرو 20 کلونو کې د امریکایانو یا د هغوی له ملګرو له لوري په هلمند کې وه، دا د ټولو نړیوالو قوانینو خلاف عملونه وه او دا د جنیوا د کانونسیون کې چې د جګړې لپاره کوم څه نښانې سوي دي یا د بشري حقوقو نړیوال سازمان چې او یا هم د جنګ لپاره کوم قوانین ټاکل سوي، دا د هغو ټولو پر خلاف وه. په جنګ په حالت کې هغوی ته داسې یو اذیت او داسې اذیت رسېدلی ده چې هغه په هېڅ صورت باندې د تادیې وړ نه ده چې هغه تادیه سي. مګر بیا هم زموږ غوښتنه دا ده چې په دې برخه کې دوی هغه خلکو ته چې دوی مجازات کوي د دنیا په سطحه باندې دا وښیي، او دویم ځل چې هغوی ته معنا مجازات ورسیږي. دویم دغه خلکو په وړاندې باندې چې هغوی اذیت لیدلی ده، هغوی ته باید داسې امکانات او هر څه داسې یو د ژوند په برخه کې داسې څه ورته مساعد سي. در همین حال شماری از باشندگان ولایت هلمند میگویند که جنگ و ناامنی طولانی در این ولایت سبب شده است که هلمند در 20 سال گذشته از رشد و انکشاف عقب بماند. آنان از حکومت میخواهند که برای تطبیق پروژه های انکشافی و زیربنایی در ولایت هلمند اقدامات جدی نمایند. انکشافي کارونه وشي، باید وشي، ماته کار وشي، ماته موسسه راشي، زما غریب پر کار شي، زما مظلوم پر کار شي، ستړي خلک شته، دربدره خلک شته دلته. په دا 20 کاله کې دونه خرابۍ رسېدلې دي موږ ته چې دا خرابۍ موږ په 100 کاله نسو راټولولی. دونه مشکلات چې خلک زخمیان شو، ټپیان شو، په دې کې کوم پروژه نه دی راغلی. اوس موږ کولی شو چې دلته کوم پروژه راسي او خلک بیکاره او د بیکاري دپاره او د امریکایانو خارجیانو دپاره هغه موږ ته ډېر خلک زخمیان شو او ټپیان شو. په دې هکله چې خارجیان موږ ته راغلي او موږ ته د خارجیانو تاوانونه ډېر ورسېده.
با این حال مقام‌های محلی هلمند میگویند خانواده‌هایی که در 20 سال گذشته مورد حملات نیروهای خارجی قرار گرفتند هیچ وابستگی به امارت اسلامی نداشتند و همه آنها افراد ملکی بودند. سخنگوی والی هلمند تاکید دارد که باید به خانواده‌های آسیب دیده غرامت پرداخته شود و نیز عاملان کشتار افراد ملکی از سوی محاکم بین المللی مجازات شوند. بهرنیانو ډېر زیات وحشیانه عملیات وکړل، بمباردونه یې وکړله، حتی چې پر ودونو باندې بمبارۍ وکړلې. تاسو په رسنیو کې اورېدلي، مدارس یې بمبار کړله، مساجد یې بمبار کړله، د خلکو کورونه یې بمبار کړل، عامه تاسیسات یې ویجاړ کړل. یقینا چې ډېر وحشیانه عملیات او جنګونه دلته تیر شوي دي د بهرنیانو لخوا څخه. دغه بین المللي عدلي یا قضایي ارګانونه چې موږ په رسنیو کې عموما اورو، موږ داسې عملي اقدام په افغانستان کې په ځانګړي ډول په هلمند کې نه دی لیدلی، او نه هم موږ د دوی په عدالت باندې، په کامل عدالت باندې باور لرو. متاسفانه که در 20 سال اخیر در افغانستان جرایم جنگی زیادی توسط گروه های دخیل در جنگ به شمول نیروهای بین المللی مستقر در افغانستان صورت گرفته که این همه نیاز به تحقیقات همه جانبه و تحت تعقیب عدلی قرار دادن کسایی که مرتکب این جرایم جنگی شده است که بدون شک محکمه جزای بین المللی به منظور ایجاد شده تا اینکه تحقیقات همه جانبه و لازم را در این خصوص انجام بده و قربانی اصلی از این جرایم که مردم افغانستان هستند، افراد بیگناه ملکی هستند، برشان عدالت تامین شود. انتقادها در افغانستان مبنی بر کشتار افراد ملکی از سوی نیروهای خارجی در حال یک بار دیگر بالا گرفت که به تازگی شاهزاده هری عضو خاندان شاهی بریتانیا در کتاب خاطراتش اظهار کرده که 25 شهروند افغانستان را در زمان ماموریتش از بین برده و مانند دانه‌های شطرنج از میان برداشته. شاهزاده هری 2 بار در افغانستان ماموریت داشته که بار اول در سال 2008 و بار دیگر در سال 2013 در پایگاه بسشن مرکز نیروهای بریتانیایی در هلمند وظیفه انجام داده است. هرچند این اظهارات هری واکنش‌های زیادی را به دنبال داشت، اما او در صحبت با رسانه‌ها تاکید کرده که از اظهاراتش تعبیر غلط صورت گرفته است. اگر کسی اخبار نادرست را منتشر می کند و به احساسات مردم صدمه می زند، خشمگین می شوم. این طور نیست. تنها یک سطر را منتشر کردند در حالی که در این باره وضاحت وجود دارد. اما این یک دروغ است و امیدوارم اکنون که کتابم منتشر شده است مردم بتوانند واقعیت ها را درک کنند. 10 سال قبل زمانی که من هنوز در افغانستان بودم، کسی این سوال را پرسید آیا کسی را در حمله کشتم؟ من گفتم بله. فکر می کنم مهمترین دلیل که چرا تصمیم گرفتم این را در کتابم به اشتراک بگذارم دادن فضا به دیگران است تا بتوانند تجربیات خود را بدون هیچ شرمی به اشتراک بگذارند و کل هدف و تلاش من با به اشتراک گذاشتن آن کم کردن تعداد افراد طالبان بود. با این حال مقام‌های امارت اسلامی میگویند که امریکا و متحدانش در 20 سال گذشته نه تنها در هلمند بلکه در بسیاری از ولایت‌های کشور جرایم ضد بشری را مرتکب شدند و هزاران فرد ملکی را از بین بردند. مقام‌های امارت اسلامی تاکید دارند که تمامی جنایات نیروهای خارجی و حملاتی را که بالای خانه‌های مردم ملکی در زمان ماموریتشان در افغانستان انجام دادند مستندسازی کردند و در صورتی که محاکم بین المللی و سازمان‌های بی‌طرف خواستار تحقیق و بررسی در این مورد باشند آماده‌اند تا اسناد را ارائه کرده و هر گونه همکاری لازم را انجام دهند. د افغانستان دغه تعمیرات او آبادی ډېرې بسیطې جوړې شوې وي او د دوی بمونه ډېر زیات قوي وو. دویمه خبره دا و چې دوی د ملکي او نظامي ترمنځ توپیر نه کوو، نو طبعا دلته داسې تلفات اوښتې دي بالخصوص ملکي اړخ ته چې هره واقعه سړی ګوري ډېره زیاته بوږنوونکې او دردوونکې ده. پاتې شوه د مستندسازۍ په موضوع کې، نو اسلامي امارت په هغه وخت کې چې دلته مبارزه روانه وه
اشغال موجود و اسلامي امارت اکثره پیښې مستندي کړي دي او د هغو ویډیوګانې او معلومات یې هغه ثبت کړي دي. دا اوس موږ سره په ارشیف کې زرګونو جیبي ډیټا پرته ده چې د ضرورت په وخت کې کېدلی شي چې د دې څخه بیا ښه استفاده وشي. طور عموم و کلی در 20 سال گذشته به سرکردگی امریکا، ائتلاف ناتو، نیروهای ناتو در کشور ما به صدها جنایت دست زدند و هزاران مردم ما را به شهادت رساندند، زخمی کردند و خانه هایشان را ویران کردند و زندان ها از آنها پر کردند. و این جنایتی هستند که بسیار یک دامنه پراخ در تمام کشور رخ داده. این در این خلاصه نمیشه که یک انگشت شمار یک تعداد تعیین شود که گویا به آنها زیان رسیده. تلفات افراد ملکی در حملات نیروهای خارجی در 20 سال گذشته همواره انتقاد برانگیز بوده است. چند پیش وزارت دفاع بریتانیا تایید کرده بود که 64 شهروند افغان از سوی نیروهای این کشور در زمان ماموریت آنها در افغانستان کشته شدند. یک ماه پیش نیز محکمه در هلند حمله راکتی نیروهای هلندی در سال 2007 را که منجر به کشته شدن 20 فرد ملکی در ولایت اورزگان شده بود غیر قانونی خواند و خواستار پرداخت غرامت به خانواده‌های قربانیان شد. هرچند بارها تاکید شده است که محاکم بین المللی باید کشته شدن افراد ملکی از سوی نیروهای خارجی را به گونه همه‌جانبه مورد بررسی قرار دهند، اما مقام‌های محکمه بین المللی لاحق گفتند که در حال حاضر حکومت افغانستان مشروعیت جهانی ندارد و نمی‌توانند در این راستا اقدام نمایند.